ما یو کار دا وکړو چې کوم پروجیکټ چې دی دې ته مې دلته کې یو ډي بي فولډر ایډ کړو چې په دې کې به د ډیټابیس هغه کوم اس کیو ایل فایل چې دی چې د هغه که تاسو خپل دغه کې امپورټ کوئ نو دا ډیټابیس چې دی کریټ بشي کوم ډیټابیس چې زما سره دی ایگزیکټ هغه ډیټابیس چې دی هغه به ستاسو سره هم راشي ټیک ده نو دا اس کیو ایل فایل هم ما دې ته ایډ کړی دا په پروجیکټ کې پروت وي صحیح ده بل اوس چې دی دا کوم پیج چې دی دا به زه ډیوایډ کړم په فولډرز کې هغه د دې دپاره که فرض که زه دلته کې ځانه خپل دا ویب سایټ چې دی که نه دې کوم کمپوننټس چې دي که هغه زه وګورم زه د دې نه دا زما ویب سایټ دی صحیح شوه په دې کې څه کمپوننټس دي یو دا ټاپ بار دی صحیح ده یو دا سایډ بار دی صحیح ده یو دا مین ایریا ده ټیک ده او لاندې به کې په فوټر کې به یو سیکشن لاندې موجود دی هغه به فوټر صحیح ده که فوټر به کې دي جو ټیک ده نو دا زما د ویب سایټ مین حصې دي اوس په دې کې خبره دا ده چې زه فرض کړل چې مختلف پیجونه د ټیسټونو پیج د ډاکټرز پیج مختلف یو پیج دلته کې ټیک ده دا هغه پیج چې دی دا حصې به په دې کې سیم وي دا سایډ بار شو دا ټاپ بار شو دا که فوټر به کې فوټر شو هغه ټول چې هغه به سیم وي مین کوم ځای چې چینج کېږي هغه دا دی ټیک شوه په دې ځای کې به کانټنټ ټول چینج کېږي نو زه دا نه غواړم چې مطلب د دې حصې لپاره چې کوم کوډینګ شوی د دې لپاره کوم کوډینګ شوی د دې فوټر لپاره کوم کوډینګ شوی دی دا دې زه په هر یو پیج کې جدا جدا وکړم زه د وخت نه دا جدا کوم مطلب دا که زه په یو پیج کې چینج کوم چې په ټولو پیجونو کې زما سره چینجز راشي که زه تاسو د هغې لپاره که اګزامپل درکړم لیټ سپوز زما سره یو دا هوم پیج دی مین ټیک شوه زه په دې کې یو بل پیج جوړوم پیشنټ ډاټ پی ایچ پی ټیک شوه ما جوړ پی ای ټي آی ای ان ټي ډاټ پی ایچ پی ټیک شوه زما سره دا پیشنټ ډاټ پی ایچ پی دی او دې ته به زه دا ټول کوډ راوړم دلته کې مې راوستو صحیح شوه دا شو ټول کوډ او په دې کوډ کې چې کوم مین حصه ده مین کوډ چې دی سایډ بار به تې زه دغه کم مین کانټینټ دا دی دا ټاپ بار چې دی دا به تې هم زه لرې کړم بیګن پیج کانټینټ پیج هیډینګ شو رو شوه دا یو رو چې ده کانټینټ رو دا به تې زه ختمه کړم رو ما بله ایډ کړه ټیک شوه او دلته کې زه ولیکم چې دا پیج چې زما سره د پیشنټس لپاره شو ټیک ده نو اوس یو پیج زما سره دا دی مین ډیشبورډ یو پیج چې دی هغه راغی یو پیشنټس پیج راغی پیشنټ ډاټ پی ایچ پی ټیک ده یو دا پیج دی پیشنټ صحیح ده یو مین پیج چې دی هغه دی ډیشبورډ نو اوس فرض که په دې ډیشبورډ کې ما څه چینجز وکړل او په دې سایټ کې چې دی دا چارټس چې دی دا ترې ما ختم کړل لیټ سپوز زه راغلم دې پیج ته ټیک شو یا زه دا ټایټل ورله چینج کو د دې ټایټل ما کو چې لیب منیجمنټ ټیک شوه دا ما سیو کو انډیکس پیج زه ریفریش کړم دا ټایټل چې دا به چینج شي لیب منیجمنټ یا دغه شان که زه په دې حصه کې چینج وکړم په دې کې چینج وکړم ځکه دا دواړو پیجونو لپاره یو شانتي دي چینج شو که زه راشم پیشنټ ته پیشنټ ډاټ پی ایچ پی ته نو په دې کې هغه زوړ ټایټل دی نه دی چینج شوی مطلب دې فایل کې به زه جدا چینج کوم د هغه ټایټل لپاره زه به راځم دلته کې به دې ته لیکم چې لیب منیجمنټ ټیک شوه یا دغه شان په دې سایډ ته اوس پیله دا ایله چینج شي یا دغه شان سایډ ته یا ټاپ بار کې زه چینجز کوم نو مطلب څونه پیجونه چې ما کریټ کړي په هغه ټولو پیجونو کې به زه جدا جدا چینج کوم نو زه ویم چې د دې په ځای که فرض کا دا ټول کوډ چې دی دا ماته پته چې دا یو شان دی ټیک شوه په دې سر کې دا ټاپ کوډ یا د سایډ بار دا کوډ په دې پیج کې چې کوم دی په دې پیج کې دا یو شان دی نو که زه داسې کار وکړم چې دا زه په یو جدا فایل کې کېدم ټیک شوه او هغه فایلز چې دی بیا زه دې کې انکلوډ کړم چې فایل د دې سره هم شامل کړم او د دې سره هم شامل کړم نو فایده به ماته دا وشي چې دا کم پیجونو کې چې جدا جدا کوډ دی هغه به ټول یو ځای ته راشي او په یو ځای کې چې زه چینج کوم نو هغه بیا په ټولو کې کېږي نو د دې لپاره به زه داسې کار وکړم چې یو فولډر به زه کریټ کړم دلته انکلوډس په نوم
انکلوډز ټیک شو مطلب په دې کې به هغه فایلونه چې به زه په نور څه کې انکلوډ کوم یو به زه جوړ کړم هیډر په دې پروجیکټ کې ما الریډي لږ شان کار کړی نو دا پیجونه ما جوړ وکړم هیډر فوټر ټاپ بار او سایډ بار یو شو د هیډر دپاره یو به زه جوړ کړم فوټر یو به زه جوړ کړم د ټاپ بار دپاره ټیک شوه او بل به زه جوړ کړم سایډ بار دپاره ټیک شوه دا پیجونه شو زه به اول راشم پیشنټ پیج به زه کلوز کړم دغه کې زما لاسه کار نشته زه به راشم د ټولو اول هیډر ته او دا انډیکس پیج چې دی د دې نه به زه د هیډر کانټینټ راولم هیډر د دې ځای نه شروع شوی دا پوره هیډ چې کوم دی دا به ورسره م راولم ټیک شوه دا به زه د دې ځای نه کم کټ دې هیډر ته مې راوستل صحیح شوه بیا به داسې کار وکړم چې د انډیکس پیج کې چې دا باډي دا به هم راولم پیج ریپر پورې د دې ځای پورې دا کانټینټ به زه راولم دا شو په دې ما ته پته ده که نه چې دا ټول چې دي دا بالکل د ټاپ کانټینټ دی هیډر دی صحیح شوه کوم ځای اول د ټول لپاسه هیډر دی بیا دلته کې سایډ بار شروع شوی دی د ورته کمنټس هم کړي چې دا سایډ بار دی سایډ بار چې دی دې ځای نه شروع شوی دې ځای کې ختم شوی دا ټول به زه کټ کړم ټیک شوه دا به زه راولم سایډ بار ته ټیک شوه سیو مې کو د ټولو اول به زه دلته کم فایل راولم امپورټ هیډر فایل بیا چې هیډر فایل راولم اولنی کوډ ما په هیډر فایل کې کړی صحیح شوه دویم به بس بیا څه وکړم امپورټ سایډ بار فایل ټیک شوه دا فایلز به زه راولم چې دا دوه راولم د هغې طریقه څه ده PHP یو فنکشن دی انکلوډ ټیک شوه او انکلوډ کې به ورته زه څه ولیکم چې دغه فایل به زه دې ته ووایم ټیک شوه PHP کوډ چې موږ ولیکو د هغې طریقه داسې دا سینټیکس په اوله کې به داسې ولیکو PHP او بیا په اینډینګ کې داسې ولیکو ټیک شوه دې په منځ کې چې زه دلته څه کوډ لیکم ما ټول به اوس د PHP کوډ وي ټیک شوه نو انکلوډ ما یوز کو انکلوډ مطلب دا چې زه به دې کې یو فایل انکلوډ کوم اوس کوم فایل انکلوډ کوم هغه فایل چې دی هغه د دې په دې انکلوډس کې header ډاټ PHP نو زه به ولیکم چې ENCLUDES /header ډاټ PHP نو په دې کې به هغه فایل راشي که زه راشم دا ریفریش کړم ټیک ده اوس سایډ بار نشته سایډ بار ځکه نشته چې سایډ بار فایل ما دلته کې نه دی راوستی او زه به ویم چې انکلوډ سایډ بار ټیک شوه نو زه به په دې کې اوس یو لاین مې دا ولیکو دا کمنټ پکې زه لرې کړم یو لاین کې ما دا ولیکو چې هیډر پکې انکلوډ که صحیح شوه دلته کې به اوس یې داسې مې کولن وکړم مطلب چې دا لاین ختم بیا به ولیکم چې انکلوډ اوس په ورته ولیکم چې په انکلوډس کې بل فایل دی هغه دی سایډ بار ډاټ PHP بل سیمکولن به ورته دلته وکړم ټیک شوه نو سایډ بار پکې انکلوډ که دا زه اوس ریفریش کړم سایډ بار چې دی هغه هم دې ته راغی صحیح شوه دوه کارونه مو وکړل اوس په دې کې چې دی دا کانټینټ ریپر دی په دې کانټینټ ریپر پسې دلته کې بیا څه شی دی دا دی ټاپ بار کې دا کم دغه چې له پاسه یوز شوی دی دا دی ټاپ بار نو اوس د دې کانټینټ ریپر سره به دا زه راوالم او دا ټاپ بار چې دی دا به هم زه رالم ټیک شوه بیا د پیج هیډینګ او دا چې دي دا بیا په دې شته پیج کې زه پرېږدم دا به زه د دې ځای کې نه به دا ایرو بټن چې دا چې زه کلیک کړم دا مینیمایز شي مطلب په دې ټیک کې چې دننه کم کوډ دی هغه به مینیمایز شي نو زه به د فایل د اساس چې دی کم دی ما ته په اسانه پته لګي چې کانټینټ په کم ځای کې دغه شوی دی دا چې دی دا بیا فوټر دی ټیک شوه او په فوټر پسې دا لاندې بیا موډل ځي چې دا د لاګ آوټ او دې دپاره دی او دا بیا سکرپټس دي صحیح شوه زه به اوس چل وکړم سایډ بار مې ته لرې کو اوس د ټاپ بار کوډ لر کوم نو یې سره به دا له پاسه دوه ډیو ما واغستل ټیک شوه او نو دوه مطلب دا چې دا یو ډیو چې دی نو د دې کلوزینګ چې دی هغه به هم زه بیا وړم د دې کلوزینګ چې دی هغه کانټینټ ریپر دا دی مطلب دا به هم زه وړم او بل چې دی دا به زه وړم فوټر ته صحیح ده
اوس دا مې راواغستل صحیح شو کانټینټ ریپر او بیا په دې کې دا ټاپ بار په دې ځای کې دا کمنټ ورته کړی ان ټاپ بار مطلب دغه ځای کې ټاپ بار ختم شوی دا ما دې ځای نه کټ کړل ټاپ بار فایل مې کولاو کو په دې کې دا کوم ما پیسټ صحیح شوه اوس به زه راشم دلته کې دا زه ریفرش کړم د دې پیج سټایل چې دی به ټول ټاپ بار چې دی هغه ته لاړو ځکه چې لاړو چې ټاپ بار کوډ ما بل ځای ته ویوړو دلته مې امپورټ کړی نه دی په دې خپل فایل کې چې دی زه به دا امپورټ کړم دا به زه امپورټ کړم بل فایل چې دی هغه دی ټاپ بار ډاټ پی ایچ پی صحیح شوه اوس چې دی زه ریفرش کړم ټاپ بار واپس راغی ورپسې کار به زه دا وکړم دا د پیج کانټینټ دی صحیح شوه خو پیج کانټینټ کانټینر فلویډ دا به پکې هم زه ویم چې دا دې په هر پیج کې پاتې شي دا په خپل پیج کې پاتې کېږي صحیح شوه بیا دا چې کم دی د دې ځای نه دا کوډ دا به زه راولم او دا به زه مکمل د دې ځای نه کټ کړم ټول په ښکته دا به زه ویسم فوټر ته ټیک شوه فوټر ډاټ پی ایچ پی دلته ما پیسټ کو سیو مې کو اوس دلته به راشم انډیکس پیج ته له پاسه خو پکې ما ورته خپل فایلونه سپیسیفای کړل ټیک شوه چې ما کوم فایلز چې دي دا دي چې اول به کې هیډر فایل راوله په هیډر پسې سایډ بار راوله بیا پسې ټاپ بار راوله دا په دې سیکوینس کې پراته نو په دې سیکوینس کې به هغه کوډ چې دی دلته کې راولي نو څه به کې دلته کې به ورته زه ووایم چې انکلوډ که پی ایچ پي اوپننګ کلوزنګ ټیک به زه ورکړم په دې کې به ورته زه دلته کې ولیکم چې انکلوډ څه انکلوډ کا په انکلوډس کې فوټر ډاټ پی ایچ پي فوټر فایل دلته راوله صحیح ده چې زه ریفرش کړم زما پیج بالکل برابر کار کوي اوس دې سره فایده ماته څه وشوه فایده ماته دا راغله که نه چې اوس که زه دا پیشنټ پیج ته راشم ټیک شوه د دې نه به زه دا ټول کوډ لرې کړم ټیک شوه سیو مې کو او دې پیج ته راغلم د دې نه مې دا کوډ کاپي کو او دې پیشنټ کې ما پیسټ کو صحیح شوه او په دې کې چې دننه دا څونه کانټینټ دي دا یو ورو چې دا دغه شانتې دا رو دا ټول کانټینټ د دې نه ما لرې کړل صحیح شوه او دلته کې به کې ما ولیکو چې پیشنټس پیج صحیح ده او دلته کې به هم دې له ټایټل ورکړو چې پیشنټ اوس دا ما سیو کو اوس څه چینجز چې دي زه به وکړم په خپل سایډ بار مینیو کې دلته کې چې دی دلته کې به زه لینکس ایډ کړم د دې کمپوننټس په ځای باندې ټیک شوه سایډ بار ته زه راغلم دا زما سایډ بار دی ټیک ده په دې کې به زه دلته کې یو لینک ایډ کړم لیسټ آیټم دا لینک چې دی څنګه چې ډیشبورډ دی دلته کې به زه ما یو ایډ کو پیشنټ ټیک شوه ډیشبورډ به صحیح سلیش مطلب دا چې روټ ہوم پیج به دا کم ویب سایټ سو ډایرکټ لینک چې کمی د ویب سایټ کوم ډومین نم هغه به بل چې دی سلیش پی ای ټي آی پیشنټ ډاټ پی ایچ پی دا پیشنټ ډاټ پی ایچ پی فایل په دې باندې کولاویږي دی له به زه نوم ورکړم چې پیشنټس صحیح شوه اوس دا پیج ما ریفریش کو اوس ما چینجز وکړو نو دا چې دی دا دې ما جدا فایل دغه کړی او په دواړو کې مې انکلوډ کړی نو مطلب دا کم چینج چې دی دا په دې کې همي او پیشنټس چې کم دی پیشنټ کې همي چینج ما یو ځای وکړو خو په دواړه دغه کې راغی له پاسه سایډ بار فوټر دا درې واړو هغه چې دی یو شان دی دواړو پیجونو او دننه کم کانټینټ چې دی د هغه پیج مطابق په هغه کې چینج کیږي نو دغه شان دا ما په دې دغه کې تقسیم کړو مختلف فایلز کې په بل دغه کې به زه داسې کار وکړم چې دا کم سی ایس ایس شو ایمیج شو جاوا سکرپټ دا ټول چې دی دا به زه یو جدا فولډر ته واچوم اسټس فولډر ته چې دلته کې نه پراته اسټس فولډر کې دننه چې مطلب دلته کې د فایلز دا سټرکچر لکوټي ښه ښکاري بیا